په امریکا کې د موټر درلودل یو ضروري امر دی. باید تاسو موټر ولرئ، تر هغو په امریکا کې وکولی شئ ژوند وکړئ او کار وکړئ. نو عزیزانو، نن غواړم تاسو سره په دې خبرې وکړم چې څنګه کولی شو په امریکا کې موټر رانیسو او د موټر ساتنه وکړو. کومې لارې دي او په ټولو مسایلو تاسو سره زه خبرې کوم. په اوله برخه کې په دې خبرې کوم چې څنګه موټر رانیسئ او په دویمه برخه کې په دې خبرې کوم چې څنګه د موټر ساتنه وکړئ. څو مهمې ټکي دي چې تاسو باید پام ورته وساتئ. مخکې د موټر راخیستلو باید ښه تحقیق وکړئ چې څه رقم موټر واخلئ. باید تاسو مختلف سایټونه چک کړئ او خلکو سره مشورې وکړئ. مهم دا دی چې که چیرې موټر مو مستعمل اخلئ، باید مخکې له دې نه چې موټر واخلئ باید هغه موټر چک کړئ او د هغه راپور لاسته راوړئ. که چیرې موټر په قرض اخلئ، بانک سره باید په ارتباط کې شئ چې آیا بانک په همغه اندازه قرض تاسو درکوي که نه درکوي. که مو د موټر چک روښانوي، باید موټر مستري ته ښکاره کړئ. ټول هغه موارد چې مهمه دي باید تاسو د موټر په اړه ځان پرې خبر کړئ. باید لسانس ولرئ او باید موټر مو بیمه شوی اوسي او د موټر نه ښه ساتنه وکړئ. عزیزانو، زه ډاکټر فیروز بشري یم. غواړم نن تاسو ته په دغه ټولو مواردو خبرې وکړم. تاسو ښه پوهېږئ چې د موټر درلودل دلته یو ضروري امر دی. په امریکا کې باید هر د کور غړی چې سنې له 14 نه پاسي باید موټر ولري. 14 نه پاس مې هدف دا دی چې امریکا کې اجازه لري لسانس ولري د قانون پر بنسټ. بعض ایالتو کې قوانین فرق کوي، ولی 18 عمومي جواز دی کولی شي لسانس لاسته راوړي. نو د موټر اخیستل په امریکا کې څه رقم کیږي؟ مخکې له دې نه چې تاسو په امریکا کې موټر واخلئ، مخکې له مخکې باید له خلکو سره خبرې وکړئ، له ملګرو سره خبرې وکړئ چې هغوی موټر اخیستی دی، او په انټرنیټ کې مختلف ویب سایټونه وګورئ او یو څه تحقیق وکړئ او ځان پرې خبر کړئ چې څه رقم موټر اخلئ، نرخونه څنګه دي، په دې ټولو ځان باید خبر کړئ. دویم، باید د خپل د کورنۍ د تعداد پر اساس باندې موټر واخلئ. که چیرې ستاسو کورنۍ 15 نفره ده نو 15 نفري موټر واخلئ. که چیرې ستاسو په کورنۍ کې 2-3 نفره موټر ته ضرورت لري، کوشش وکړئ چې 3 موټره وانخلئ. په یوه کې مو که ګزاره کیږي اردرۍ سره استفاده وکړئ، او که چیرې وظیفې مو سره لري بیا کوشش وکړئ 2 موټره واخلئ، او که چیرې بیا هم 3 اخلئ وګورئ چې آیا لازم دی چې اردرۍ سره باید 15 نفري اوسي. که چیرې کورنۍ مو 11 نفره وي نو ضرور دا چې تاسو یو نفري موټر واخلئ یا 15 نفري موټر واخلئ. نو د کورنۍ تعداد پر اساس باندې موټر واخلئ. بل مهم ټکی دا دی چې څه رقم موټر اخلئ. آیا نوی 0 کیلومتر موټر اخلئ او یا چلیدلی مستعمل موټر اخلئ. یا امریکا چلیدلی موټر هم که چیرې افغانستان سره مقایسه کړو دا نوی موټر دی، دا هغسې چلیدلی نه دی. دا په افغانستان کې لکه نوی موټر والا معلومیږي. دوم، ما په نورو ویډیوګانو تاسو ته ویلي وو چې پیسې ذخیره کړئ د موټر په خاطر چې موټر واخلئ. نو آیا تاسو پیسې لرئ چې موټر واخلئ؟ پیسې مو ذخیره کړي دي؟ څومره دي؟ څه رقم موټر پرې اخیستی شئ؟ او که چیرې پیسې نه لرئ کافي اندازه باندې، آیا تاسو له موټر فروشۍ نه قرض اخلئ تر هغو موټر واخلئ او یا له بانک نه قرض اخلئ؟ دا هغه ټول مسایل دي چې مخکې له دې نه چې په موټر فکر وکړئ تاسو باید پر ده فکر وکړئ او بیا د موټر لپاره اقدام وکړئ. نو که چیرې تاسو پیسې لرئ، دا خو نور علا نور ډېره ښه خبره ده، موټر په نقد پیسو واخلئ او مناسبه موټر واخلئ. کوشش وکړئ چې موټر چې همیشه اخلئ د موټر وضعیت ډېر ښه اوسي، موټر لږ چلیدلی اوسي، دوی مایلیج ورته وایي، مایلیج یې ډېر ښکته اوسي، کم چلیدلی اوسي، ماشین یې جوړ اوسي، ټایرونه یې سم اوسي او موټر
ایسی سمه اوسي موټر ښه وګرځي، یعنی موټر عوارض ونه لري او غږ ژوغ ونه لري. کوشش وکړئ داسې یو موټر پیدا کړئ. د موټر برندونه مختلف دي، ډېر په برند پسې مه ګرځئ، د موټر په کیفیت پسې وګرځئ، څومره ښه چلیږي او کولی سي تاسې له یوه ځای نه بل ځای ته انتقال کړي. بعضې برندونه ډېر ګران دي، تاسې برندو پسې مه ګرځئ، تاسې فقط موټر پیدا کړئ چې تاسې وکولی سئ له یوه ځای نه بل ځای ته انتقال کړي او تاسې هر لحظه موټر مو مستري ته ولاړ نشي. امریکې کې یو شی ته ډېر مهم دی، تاسې پام غواړم ورته واړوم، مستریان ډېر ګران دي. که چیرې موټر مو کوچنی عوارض هم وکړي مستري ډېرې پیسې اخلي. نو داسې یو موټر واخلئ چې حداقل په یوه کال کې ضرورت پیدا نه کړي چې بیا مستري ته ولاړ شئ، نو موټر مو ستره اوسي. نو دا هغه ټول مسایل دي چې مخکې له هغه نه چې موټر اخلئ پر هغه فکر وکړئ. کله چې موټر مو اخیستل، معمولا په امریکې کې له دوه مرجعو نه خلک موټر اخلي. دا په افغانستان کې هم داسې دي، یا له یو شخص نه اخلي چې فیسبوک کې اعلاني یا نور ځایو کې په مطبوعاتو کې اعلاني، په ورځپاڼې کې اعلان ورکړي، یا په نورو ځایو کې چې زه یو موټر لرم خرڅوم او دا مشخصات دي، او یا یې له موټر فروشۍ نه اخلي. موټر فروشي یو څه اعتبار ډېر دی، دفتر لري، جواز لري او کوشش کوي چې غلط موټر په خلکو خرڅ نه کړي. انفرادي افراد معمولا کوشش کوي چې خراب موټر په خلکو خرڅ کړي، اگر چې په ده کې هم ښه موټر شته، ولې په اکثره مواردو کې هلته ضمانت نشته. نو مشوره دا ده چې کوشش وکړئ له موټر فروشۍ نه موټر واخلئ. کله چې موټر اخلئ ورسره خبرې وکړئ، موټر وګورئ، موټر وچلوئ او چنه ورسره ووایئ. اکثرا امریکایان وایي چې چنې مه وهئ دلته، ولې چنه شته، چنې ووهئ، کوشش وکړئ چې ارزانه قیمت کې موټر ځینې لاسته راوړئ او هغه کوشش کوي چې ډېره ګټه وکړي. ته کوشش وکړه چې هغه لږ ګټه وکړي او ډېره ګټه ته وکړي، بناً همدا د دوه نفرو ترمنځ چنه ده او موټر لاسته راوړي. کله چې موټر اخلي اکثرا که چیرې په نقد پیسو واخلئ خو مشکل نشته، هماغه دقیقه نقد پیسې ورکوئ یا هم د کارت لخوا کریډیټ لخوا پیسې انتقالوئ. که چیرې مو نقد پیسې نه درلودې، بعضې غټې موټر فروشیانو کوشش کوي چې پر تاسې باندې موټر قرض خرڅ کړي او قرض هم هغوی درکړي. ولې مشوره دا ده چې د بانکو نه قرض واخلئ، ولې بانکونو سود ډېر کم دی. بانک بیا د موټر ارزانه در باندې خرڅوي نسبت به موټر فروشۍ ته. موټر فروشي کې موټرونه اکثرا در باندې که چیرې قرضه درکړي ګران خرڅېږي. نو مشوره دا ده که چیرې احیانا موټر فروشۍ په ارزانه قیمت نه درکول، نو تاسې کوشش وکړئ چې د موټران قرضه د بانکه واخلئ. دوم دا چې کله مو موټر اخیستل، ورځئ هلته چنې مو ووهلې، اوس وخت د دې راغلی چې تاسې اوس موټر اخلئ. ولې یو شي ته پام وکړئ چې هر وخت کولی سئ له دې معاملې نه انصراف وکړئ، منصرفه سئ او ووایاست نه دا معامله نه کوم، موټر نه اخلم. داسې فکر ونه کړئ چې او ډېر مخته تللی یم، څو ورځې مې دا موټر ولیده، ټیسټ مې وکړه او ومې چلول، خبرې مې وکړې، نو اوس زه نشم کولی منصرفه سم. هر وخت یې وغواړئ، هر دقیقت یې وغواړئ منصرفه کېدی سئ، تر هغه وخته پورې چې تا امضا نه وي کړې. کله دې ته امضا وکړه هغه وخت بیا نو ته منصرفه کېدی نه سې تا موټر رانیول. نو د موټر رانیول معمولا هر چیرې ته رانیسئ دوه مهمه سند درکړي. موټر فروشۍ کې نور یو څه اسناد دي هغه هم درکړي اضافه، ولې معمولا د اعتبار وړ دوه مهم اسناد دي چې باید ولري. یو د سند خرید ورته وایي چې بل آف سیل دی. سند خرید که چیرې له شخص نه واخلئ یو عادي ورقه ده، عرفي سند دی. که چیرې له موټر فروشۍ نه واخلئ یو څه رسمي سند دی، ټاپه لري، امضا لري او ثبت دی. بل مهم شی چې له ټولو مهم دی د موټر سند دی چې ټایټل ورته وایي د موټر. د دې موټر سند له ټولو ډېر مهم دی چې تاسې لاسته راوړئ. نو دا سند یو زرغونه یا گرین یا شنه ورقه ده. دا شنه ورقه
څو مهمه شیان لري چې په هغه باندې مو باید سر خلاص وسي. یو، د دې شنې ورقې چپه خواته په پاس کې د پلورونکي یعنی فروشنده معلومات ثبت دي چې څوک دی، چیرې ژوند کوي او کوم مشخصات لري. که چیرې موټر فروشۍ نه واخلئ، دا د موټر فروشۍ نوم دلته دی چې دا موټر فروشۍ ده او دا جواز دی او دا هم سند دی. په عین ورقې کې په راسته خوا کې په لاندې کې د هغه اطلاعات، څوک چې موټر اخلي دغه اطلاعات هلته شامل دي، د اخیستونکي د موټر اطلاعات هلته شامل دي چې دا موټر دغه سړي واخیسته. نو دا دوه ډېر مهم ځایونه دي، تاسې ځان باید خبر کړئ چې د پلورونکي او د پیرودونکي اطلاعات په دوه برخو کې دي. دوه نور مهم مسایل دي د موټر په اړه په همدغه شنې یا زرغونه ورقې کې چې د موټر سند دی. یو، د دغه سند په منځ کې یو ځای دی که چیرې موټر چا په قرض اخیستی اوسي دوستانو، سړی تر هغو چې قرض ورنه کړي د موټر نسي خرڅوی، نو هلته نوشته دی د موټر په قرض رانیول سوی دی. نو ده ته پام وکړئ چې داسې یو موټر رانه نیسئ تر هغو قرض خلاص نه وي. بل، سند کله چې ترتیب سه امضا سه، یو څوک باید د ده تاییدي وکړي دا سند صحیح دی او دا معامله وسوه، چې ده ته نوټري وایي. چې نوټري ډېر مهم دی او هغه یوه ټاپه ده هلته، چارکنجه آبي رقمه ټاپه ده. نوټري باید هلته وکړي یا ټاپه باید ولګي چې بلې بې له هغه ټاپې دا سند بیا دومره اعتبار نه لري. دا ټاپه حتمي باید هغه څوک چې امضا کړي هغه دا ټاپه نه لګي. ټاپه هغه څوک لګي چې د سړي د امضا تاییدي کړي، نو دا سند ته رسمیت بخښل کېږي. د سند په راسته خوا کې په پاس ځای کې د موټر مشخصات دي او چې موټر نوی دی، کوم ماډل دی، ټکر یې کړی. نو دا سند د موټر دی، دا ډېر مهم دی او هر څوک دا باید ولري. کله مو چې دا امضا که واموخسته لاسته مو راوړ، نو تاسې باید مخکې له دې چې دا سند خپل نامه ته واړوئ. یو ځای دی په نامه د ټګ ایجنسي چې هغه ته ولاړ سئ، دا سند په خپل نامه واړوئ. تاسې باید موټر بیمه کړئ، یعنی موټر مو باید بیمه اوسي. کله چې بیمه سه د بیمې کارت اخلئ، ځئ ټګ ایجنسي ته او ټګ ایجنسي ته ووایاست چې دا موټر ما رانیولی دی. که مو چیرې له هغه نه رانیولی موټر فروشۍ نه، خو د موټر فروشۍ نوم دی دلته، او که چیرې شخص نه مو رانیولی، کوشش وکړئ شخص هم در سره ولاړ سي. هلته بیا هغه د سند پر اساس باندې ګوري، ستانه د موټر چلولو جواز یعنی لسنس غواړي او بیمه درته نه غواړي او یو مقدار پیسې چې هلته مالیه راځي هغه له تاسې اخلي. بیا تا ته نوی پلیټ درکړي ستا په نامه او بیا وایي چې ستا خپل ټایټل یعنی سند د خرید چې ستا نوم پکې دا درڅخه اخلي چې ته لرې، تا ته نوی درکړي. وایي دا نوی بیا څو ورځې بعد، معمولا یوه هفته یا 10 ورځې نیسي، ستا کور ته د میل له طریقه راستي، یعنی پستخانې له طریقې تا ته راستي. کله تا هغه سند لاسته راوړه، هغه ستا سند دی د موټر، ستا نوم پکې لیکل سوی دی او لاندې خالي دی. هر وخت چې خرڅوې بیا لاندې دغه سړي نوم لیکې. نو دا هغه پروسه ده چې ته کله موټر رانیسې، دا پروسه باید طی کړې او دا پروسه ډېره مهمه پروسه ده. که چیرې تاسې مستعمل موټر رانیسئ، هیله مو له ټولو دا ده چې یو ورې یو مستري ته یوسئ چې چک کړي. بله موضوع دا ده چې تاسې دغه موټر گزارش ځینې راوغواړئ. هغه ته وایي کارفکس ریپورټ. کارفکس ډېر مهم دی. ولې ډېر مهم دی؟ هغه کې د موټر ټول مشخصات شامل دي. په امریکې کې کله چې موټر تولید سي، له هغه ورځې نه د کارفکس راپور جوړ سي. یعنی دا موټر څه وخت تولید سوی دی، هر وار چې د موټر مبلین تبدیلیږي، که موټر ټکر کوي، که موټر په یو نفر نه په بل نفر باندې خرڅېږي، دا ټول معلومات هلته سیستم ته داخلیږي. نو کله چې هغه راپور ته ولرې، ته پوهېږې چې آیا دا موټر ټکر کړی که نه دی، دا موټر په کوم وضعیت کې دی، څو نفره د څو نفرو ترمنځ تبادله سوی دی، څو مالکین یا څښتنان یې درلوده. نو ټول معلومات تاسو ته په لاس درځي. نو دا وغواړئ ځینې، که هغوی نه درلود کولی شئ تاسې دا له مربوطه مرجع نه
لاسته راوړي. نو دا شی دوستانو ډېر مهم دی. نو کله مو چې موټر رانیول دغه ټول مسایل په نظر کې ونیسئ، تر هغو وکولی شئ تاسې یو ښه او مناسبه موټر لاسته راوړئ. همغه ځای کې تاسې موټر رانیسئ، موټر فروشیو کې هغوی کوشش کوي پر تاسې باندې د موټر وارنټي هم خرڅه کړي. وارنټي هغه دی چې که چیرې موټر مو عوارض کړي هغه یې بیا مفت درته جوړي. نو دا ستاسې اختیاري ده، که چیرې رانیسئ که نه رانیسئ. کوشش وکړئ یو ارزانه وارنټي رانیسئ که چیرې مو موټر عوارض کول چې بیا یې درته مفت جوړ کړي. کوم موټر نوی جدیدي او ضرورت نه لري نو لازمه نه ګڼم چې تاسې وارنټي ورته واخلئ. په دې خاطر موټر ژر په څو کلو کې نه خرابېږي. دا هغه مسایل دي چې ډېر مهم دي او دې ته باید پام وکړئ. یو بل شی چې ډېر مهم دی د ده په باره کې هغه دا دی چې که چیرې موټر په قرض اخلئ بانک تاسو ته قرض درکړي. یو مقدار پیسې هغه سړي ته ورکوئ چې موټر ځینې اخلئ موټر فروشي ته، هغه ته ډاون پیمنټ وایي. که 2000 دي که 3000 دي هر څه چې تاسو جوړه. بیا هر میاشت تاسې باید قسط د موټر ورکړئ. کوشش وکړئ چې خپل عوایدو ته وګورئ چې څومره عواید لرئ، د هغه پر اساس باندې تاسې باید خپل قسط تعیین کړئ چې هره میاشت وکولی شئ قسط ورکړئ. که چیرې بیا قسط ورنه کړئ تر پایه هغه ستاسې باندې سود زیاتېږي او بیا کله چې وخت پوره شي کیدای شي موټر بېرته له تاسې واخلي او په ډېر ارزانه قیمته باندې او تاسو ډېر نقص وکړئ. نو هیله مو دا ده چې د خپلې بودیجې پر اساس باندې مخته ولاړ شئ او خپل ځان ته یو مناسبه موټر او نور کورنۍ غړو ته موټر واخلئ او په امریکې کې موټر وچلوئ.